ملائکہ اللہ را نازل ہے تا سر ملاقات کی تے پی پی گنستا پا مجلس کے ناس تیرا غلی پسول ملائکہ اس دلتا ناس را غلی تھی حدیثو کی دیخوا دا پدیدے و پدیدے چی ناس تی دا پریدا دا ہر انسان سر درینیم سو ملائکی دا حفاظت تپار دی اللہ سو درینیم دو گاڑا چی ساتے سو دو گاڑا پیدا نہیں کن گاڑی نگ گاڑا دو گاڑا چی ساتے دو ٹوپک ماران چی ساتے نو اوی چی دن کمی تنخاگانی منگ لگو تنخاگانی لالی میسا لگو الحمدللہ دا پیرے موری دے پا اللہ ہو بانی چلی گی دو گاڑا چی ساتے یو لاک روپے بورا ورکے یا کم از کم شپیت زرو روپے بورکے او غیم چی گواری خدای دینی که اللہ دینی که که دست شنو گواری ٹوپک پی پزے باندی پری خیمانده با وقید آیات سا تال اللہ داسی دریش پی دریش دری نیم سو سو کی داران در کری دی چی نی خوراک پتا دی نی سکاک پتا دی نی تنخوا پتا دا نقلت کئی خبری کئی مونگ سر خوش ٹوپک ماران روانی دماغ را لپا گاڑی کی خراب کیا پی پینگ ہے کن نو نخبری کئی چپ ناستی تپی پیگیم نو خوچ شیطان را دیو پا تام لکی نو نیزی و سروی دا شیطان پا خیٹا کی وقت حدیث کی را دی کچر تا دا ملائک نو دا کم ملائک چی اللہ تعالی ستا دا حفاظت تا پارا پیدا کردی دی شیطانان و پیریان و خراب و جادوگور با دا انسان ٹوٹی ٹوٹی کردی و بیام کل نا کل یو ناشنا نکتہ را تا خیم نکتی خیش را تا خیم خواه دا دی ملیکو خوراک نیک عمل دی دا دی ملیکو خوراک سشلی نیک عمل دی او دا ملیکی پا بدا ملی سر کمزوری کی گی بیا چی کلا دا ملیکی پا بدا ملی سر کمزوری کی سفاری نیلی کلی دی نو دا دور کمزوری شی چی بیا شیطان حمله کی نو بی بیا دا شیطان مقابله نشی کولی زکا چی گارد لسور کیسا خوراک پی که ناغا بزوروری کن نو چی کلا بدا ملی دیر که کنا او نیکملی نکینو چی نیکملی نکینو دا پرشتے کمزوریش او چی نیکملی کے ذکر کے اسکار کینو دا پرشتے بیا زوروری وی شیطان چی ملکی نو دوی بیا غوخی خوچی کل دی دا محافظین کمزوریشی کنا نو بیا شیطان ملکی نو چی شیطان ملکی نو تو بین چی وی شیطان ملکی نو بیا خوبکارو چی دا یو عیسائی او یو یہودی او یو اندو دا دنیا پسر بانے نور آگلے شیطانو ٹوٹے رو اے دا مسلمان جویا آغا سر سدی پی پی گے اندو سر سشتا دا شیطان دا پٹا ولو مڑا با خبرو نا پی گے کل اندو سر سدی چی دا غنب اندو خلا پشا بانے تا پیچے نورم سرو سپین شو نورم فتح قطور شو اندو سر دا پٹا ولو سری تا سر خوبا دیز لکیو عجیب خزانہ اللہ تعالی خود لے دا شیطان ستا پیسو پسی نراز اگر چشی جنات پیسے پٹی نا یاد ساتے پیریان پیسے پٹی خواہ مانم پٹی یا زبی کنن ناکلا دمون چپنو کم اخو مانم کلن ناکلا یاد آدھا دوک پو پیریانی یا آگا نور پیریانی خواہو پا دیواز کٹ مکلن ناکلا ہم لکی گی دا یاد ساتے خواہ نو مانم کلن ناکلا آو دا تاسی تدا کسی نکو مدھا ما دی خلکو تا پتا دا نو مانم کلن ناکلا شیطان دنا کالیم نه پټی شیطان دنا جناتو پیریان دا دنا د خوراک سیزونه وړي دا رامی توب د پاره حدیث کی راځي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو هرره سه بیا زه تا کینا او روایت کی ورزی غنمه ولا ورکړه یا د خوراک سامان ولا ورکا او د غنیمت ته خوراک سامان وې د دې وسو کی داری کې هغه خو بس عاشقان او عاشق ما معشوق چی وای تبلیغی شڑی توایا گپ لگو مخا تبلیغیان نانا خپا نشے گواری خوا تبلیغی شڑی توایا اللہ پرمائی وی پرمائی دے وی رسول پرمائی وی پرمائی دے وی مولا پرمائی وی پرمائی دے وی مشوران پرمائی خب مشوران پرمائی او لدا دی سووے اللہ زید چی بس پیرے موری دے والا توایا اللہ شیخانو توایا موری دانا توایا اللہ پرمائی وی دیر خب پرمائی و توایا رسول پرمائی وی دیر خب پرمائی وطوے امام ابو حنیفہ پرمائی وی دیر خب وطوے سیب پرمائی اولا سیب پرمائی بس انو تبلیغی کا کہا دا مشہ پنوم باندے مشہران پرمائی مونگا جو ذل تلیو یو اجتمالا او دویا کوتا کی ورکی کنا لاسو نو ورکڑی یو دس پنگیری والاڑو چی چاہتا بے اوی چی خدای تو گورو رسول تو گورو پا دیلارا مرازا اوی با نمانل
خو چې به ته وې مشران وې دي چې باندې لار عمر راځي وي خو مشران وې بس بیا بلا نو ما پرې خبره پېږې نو دا عشق دی کنه دا سره عشق دی کنه پیری موریدی او دا ټول سری دا خو عشق دی نو معشوقه چې وای چې مکونه بس وینده نه کومه نو صحابه خو عاشقان وکړ دا الله پیغمبر شاته مې د دې خوراک نه څوک څه یو نس می خو معشوقې د دې خوراک نه به مانه څوک څه یو سي که بیا هم یو شي خیر دی زه رحمدلی یم نو تا ته به بیا جواب کو نو روایاتو کې راځي یو سپینګیر بوډا راغ دا بوډاګان کله نا کله ډېر رواني ته ځوانې ښه ستا دل جوان دی پېږې انشاءالله پیر کار پرې خې خو دل دی جوان دی ښه دا بوډاګان کله نا کله رواني دي کې مکر وي څه پکې وي مکر نو راغې داسې کجې کجې کېده او دا غنم پراته وي ماله خو لږ غنم راکوي نه تاله نه درکوم د الله پیغمبر ویلي دي چې غنم به نه ورکې وي ډېر وږې راغلي بچي مې خوار دي او ډېر زیات وږې ما نه هره دا دوه درې ورځې وشوې چې را خوراک څه نشته وي ښه دوه درې ورځې وشوې خوراک څه نشته بیا وي زه یو دوه درې لپې واله نو یو دوه درې لپې اوچتې کړې څادر کې یې واچولې خو ما درته وویل چې د معشوقې خبره خو لږه دغه شوې وه نه ومنلې شي څه د سهار چې کېده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رانه وی دا الله پیغمبر تا ما ته ویلو چې غنم مور کا خو ما له یو داسې سپینګیر راغه چې هغه ما من نه شو کولای به چې ما شو مانم زما او ګیر راغلی ما ولا غنم مور کړه وې زا دې چې کله رخصت هېدو ته وي سبا رانه شي ګوري ابو هرره سی وته وي سبا رانه شي رسول الله سلام ته چې خبر او کړه ابو هرره سی چې خبر او کړه رسول الله سلام ته وي وې دې ویلې چې سبا نه راځم خو بیګاله بیا ګوردا به بیګاله بیا را روان دي بیګار نشي چې مکه سړی په مکه حالت کې بیا راغی کوئی بچی مینار دی هغه نم خو ختم شوی دی او دا چل دی او دا چل دی او دا خو بیا بیا دوه درې لپې واغست خو بیا رانه شو ګوري دا د غنیمت مال دی او د الله ر پیغمبر د اجازه ته مې بل ورځ هم طالبې گا درکو او ګوري نن مې دل درکو د الله پیغمبر به خبر شي بیا به نه وي بیا نه راز خو بیا سار راغی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وای بیا سړی خو راغلی بیا رانه یوړو وشي وی چې نه به راځم بیا دروغجن دی بیا به راځي بیا ګال بچ څنګه بیا به ګاله درې ځل لاغه اور بس ویني و ما ته مسلو پوری مساله یاچ بزرګانو لا اولیاء لا انبیاء لا الله دا طاقت ور کړی وی چې شیطانونی سی ګوري ها پیګه کړ حدیث کرا دي ته ترمذی حدیث دی دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مسلم باندې ولاړ او داسې شاته شو بیا را مخ کې شو بیا شاته شو بیا را مخ کې شو بیا موس ختم کو صحابه خو ما تاسو وی عاشقان د معشوقې نه بیا تپوس کوې د الله پیغمبر دا ولې را مخکې شوې څه چلو مخکې شوې وروسته شوې وې شیطان راغلی په ما باندې اور راواغست زما په مخ مبارکې اور واچو هغه خلکو نه لیده خو نبوي او پیغمبرو سترګو خو لیدل کنه او شیطان پسونو له لارې غر کوپر کې لارې تم په امر کې وساتي بازار کې حدیث کې راځي چې جمعه ته ملایکو زید او حدیث کې راځي چې بازار د شیاطینو زید څنګه چې بازار ته ورشنو شیطانانو تاسو پکې چرته لیدلې نه کار شیطانان هم خونه دی لیدلې کنه نه او حال لري په زرګونو په سونو پکې نه موجود وي نو عام نخ کاری نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ماونی و د لاس انیت مې دا وکړي چې په دې ستنه پورې تړم پر سليمان عليه السلام دعا را ته یاد شو چې سليمان عليه السلام ویل چې یا الله دما په شان باچی چاله مورکه نو دا کله نه کله انسان نو ابو هرره سی اونې وته دی لاس دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم له اراده وکړه چې راول وی یاره بس مې پیر دا الله پیغمبر له مې مبوت یو داسې عجيبه دوا ده ته خیم یو داسې عجيبه وظیفه ده در کومه یو داسې عجيبه حصار ده در کوم چې کله هم تکه نو هغه ته بزنه داخليږي سیو تا خو خبر یې الله لا اله الا هو الحي القيوم آیات الکرسی حضرت ابو هرره سی ورغه یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو د الله پیغمبر سړی خو بیګا بیا راغلی خو ماته یو ډیر خسته ودی په خو دلیدا وی ډیر غړ دروغ جن دی خو دې خبره کې د ترشتیا ویلې چې څوک آیات الکرسی وینه الله تعالی به شیطان نه پامان کې سات نو خبره می تاسو ته دا کوله چې دا شیطانان انسان تر الله پیدا کړی دی دا الله تعالی د خیر او د برکت او د علم او د تقوا د وجه نه د ملائکه الله تعالی طاقت ورکی او هندو او سیک او کافر سره خو پړ کې سشته نه ایمان نشته اتر ما تاسو ته وی چې شیطان تا نه پیسې نه پټي تا نه مال نه پټي تا نه سر نه پټي خو ستا په دې اړه کې چې کوم نور دی او ستا په دې اړه کې کومه تقوا ده او ستا په دې اړه کې د نیک عمل محبت دی د نیک عمل محبت کله روچت چی کنه وای کنه او کله نا کله انسان الله دې په امان کې وساتي
د نیک عمل د محبت نه کله نه کله لړو وړي اوړي کنه الا د نن ب بیا تراوی کوم الا بیګام تا جوړ کړی دی بیا به کوم کله نه کله د انسان د نیک عمل نظر وړي دا د شیطان عمل راغلی دا د شیطان سوی حمله کله چې ستاد ایمان د اسلام د نیکو خبرو د تقوا د الله او د رسول د محبت کې کمواله خیر او د انسانانو سره په بلای کې د غریب غربا په امداد کې کله هم ستا کمواله راځي ته په دې پیګه چې د شیطان عمل پتا باندې جاری ده الله دې سره زما په امان کې اوسه د خبره مې تاسو ته دا کوله الله تعالی دا پرشتي را نه دی کړی دا په دې ليله القدر کې ملاويږي سلامونه کوي د انسانانو سره خونینو ورته غاړو دی باز خلکو ته خونینو دا باغ خلکو په خلو باندې خلیږي دی باقاعده ها تلاوت چې کیږي نو دا پرشتي را کاږي سکیه ما تاسو ته ویل دا د غوی خوراکه ده د پرشتو خوراکه سره غلې ده تلاوت او چې کله د خلو خو پین کوي کنه مزیدار خسته مسواک دی والی لاچینی می استعمال کړي نو دعاګانې ده تکي او چې نسوار دکړي نسواری یا سیګریټ دکړي سکا پټي بدرنګ او یا سنور سکا کار دکړي وي چې هغه سره د خلی نسکا بنزي او به د خولې وي یا د شوتل می خولې لره شوتل غو تاسو نه بیا د خولې وي او به د خولې وي یا سنور بلا به تر سکا شی استعمال کړي غنه نو بیا تکلیف وی وتا استاد تلاوت اوری خو غوړ زړی خنی راغلی بلکې الفاظو کې راغلی چې حدیث کې راغلی چې خیرین کې الله دې مونږ په امان کې اوسات نو دا پرشتي راغلی ک بیګاله راغلی ک بیګا تیری شی یو کو په پنځشتمه باندې راځي او کوشتمه باندې راځي ک یو کم دیرشمه باندې دا باندې چې بس ليلۃ القدر پر شی ویلو چې ليلۃ القدر ولا ليلۃ القدر قط نه دا لاري د خیر مو باندې واخا ان شاء الله د ليلۃ القدر د اخري د دیرشمه پوری به ان شاء الله تاسو بس د ليلۃ القدر التماس کوي حدیث کرا غلی دی چې تاسو التمسو تاسو په عشر الاواخر کې په اخر ورځو کې د ليلۃ القدر التماس وکي التماس په معنی د دې سره چې دا وګواړي غوښتنې دا نه غلی یعنی عبادت پکې نه وکي ان شاء الله نن شوې ما نه دلشتما بل جمعه پکې راځي بل دې نه راځي سرسایا 300 روپیا ده اعتکاف طلب علي تاسو د اعتکاف نه روزه چې کله اعلان باقاعده او شي چې لکه اختر دی نو تاسو به روزه او چې سو پوری اعتکاف سو پوری د اعلان د اختر نه شوي نو تاسو به نه روزه نور عام په جمعات کې کچرته بل فرض د شپې تاسو سملې د احکامات ما ټول په یو کلیپ کې کړی دي تاسو وګوره دې کوډه لکه چې څوک تی بجلی لاړه او هغه ځای کې سملی یا دې جمعه ته روزي خو د جمعه هغه ځای کې چې کم ځای کې موس کیږي د اعتکاف ولا هغه کې ګرځیدل جایز دي د زنانو اعتکاف په کور کې جایز دي ما په حدیثو سره ثابت کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بی بیانو اعتکاف کو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اذن نو شوه د غلی کلی دي ابن عبد البر دی کلی دی چې اذن نه کړي او قوبه او لګی دی خیمه او لګی دی دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم روت وی دا سکوي وی دا اعتکاف کی دا زنانا وی البر تر دا تاسو د نه کې طلب کوي لرشه د اعتکاف په پر جمعهتون کې مکوي پتل باری لیکلی دی د قشانت ارشاد الساری لیکلی دی کرمانی لیکلی دی د قاضی عیاض لیکلی دی چې لدین په تاسو لګی چې د زنانو اعتکاف په جمعات کې خنه دی او دوی مدار چې حضرت عائشه صاحب اعتکاف کړی دی او ما په بخاری کې ریستلی دی او کلیپ مې واپس کړی دی په سبیر کې او بیا مې بیا سیر عالم النبلا کې ریستلی دی چې یو خیمه کې کړی دی جمعات نو پس کې کړی دی خیمه کې کړی دی او ما تاسو ته وی چې ګوره الله ته وګوره مونږ د دې خودو نه په دغه بازار کې تنگ راغلی نو سراتې جمعات کې واچو نو بیا سه حالت پر راغلی وای کړ چې تاسو په کلی کې درې سلو پیغلې تنگړي دا په جمعات کې اعتکاف کې کینی نو داخل کبه بیا تلاوتونه وکي او داخل کبه بیا مونږونه وکي داخل کبه بیا تراویح وکي ژوند د بوډاګان به وای چې یاره دغه ځای کې درې ګو دې ځای کې لک برکات دی زنانا چې کوم ځای کې وی کنه نو هغه هم دا چې توخی ګرا حضرت عمر سه فرمایي د او یو کالو بوډا او د او یو کالو بوډا وا سو دا یو کالو بوډا دا یو کالو بوډا دا یو کالو بوډا بوډا خو په دې شي با کوله
داو یو کال بوډو داو یو کال بوډو هغه داسې ناستو یو ځای کې دې ته مونږ مليان خلوت صحیح هوي یعنی صرف ځان لځه کې ناستو کمره کې عمر سو ابرار په کوړه باندې و وې څه کوي پاسه یہ دا اللہ پیغمبر ما تا گورا دی تا گورا زم دا کار نیم دام دا کار ننوی نا شیطان پا دوک کی ور ننوزی او کو دا دوک دی مل شوی بینو کل نا کل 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 شروع کیا پی پیگے سمیوی کدا دوک دی مل شوی بی نو کل نا کل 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 شروع کی نو چې دا ته په جمعات کې پریوته کنا او دغه ځای کې دی کې درې سلور پریوته نو دا ټول بوډاګان به وایي چې یار محمد خو بسید وایي چې دغه ته نو څه خبره ښه نه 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 دا لارې مکلا وخې دا لارې مکلا وخې یغه مقلدین چې په پښتو کې نه توابیان وایي دا لارې مکلا وخې د امت ته دا تعلیم مور کوي د امت ته د امت هغه کم د اسلافو طریقه چې هغه مه خرابوي د امت کې د پهاشۍ بل ذریعه مه جوړوي چې راشئ ما ته د پیغلې جنانا دا په اعتکاب کې کینې په جومات کې د اعتکاب کې کینې او دوه درې طالبان دم د اعتکاب کې ناست دي دماغ هم خراب راغلی دي منټلان یې عمرزو ته یونس ډاکټر لبوده چې کوم ملا دا وای چې اعتکاب جایز راغلی دی د خود پس کې په جمعات کې خدای علی کور د میر دین جمعات کا یا الله مصلی علی سیدنا مونږ ویو چې پورا په دغه کې باندې شو حسین کې نه کیږي الله مصلی علی محمد و علی محمد 250 نه زمونږ حسابداري چې 300 ده ها سونه ده 300 زمونږ خپل حسابداري 300 اے اڑو حساب د تزلند خبر کو پابند 2 کیلو غنم دی پخپل باندې لار شه سونی حساب چې برابرېږي برابرې کې پابند 2 کیلو اڑو یا پابند 2 کیلو غنم د پابند 2 کیلو اڑو یا د پابند 2 کیلو غنم حساب پخپل باندې وکي او هغه ورکه اغم چې اختلاف پکې راځي پابند 2 کیلو غنم مرکه چې اختلاف پکې اڑو ختم شي ښه اللهم صل علی سيدنا مولانا محمد یا الله تعالی خیرونه برکتونه دې رمضان کې یا الله پاکه کو دا بل روز دغه پکې را نه لا جمعه نو یا الله پاکه دا اخیری جمعه ده نو یا رب کریمه نه دی اخیری جمعه په خاطر باندې په موږ رحم وکړي یا الله دې اخیری جمعه په خاطر باندې په موږ رحم وکړي یا الله تعالی موږ کو ګناهونه کړی یا الله جار پچه قداغې نه توبه وباسو یا الله انسانانیو زمون لاس زمون خپې زمون خلو زمون سترګې به غلطي شوي رب کریمه ملائک نیو پرشتې نیو یا رب کریمه انسانان یو دا سونه جمع چې ناست را دا ټول انسانان دي په دوی باندې ځوانې تیرې شوي دي یا رب کریمه د خپل قدرت او د خپل رحم په خاطر باندې زمون توبه په خپل دربار کې قبول کړي یا الله تعالی مونږ چې څه غلطي شوي د دې روزې په خپل میاش په برکت باندې یا الله تعالی د دې روزې په خپل میاش کې بیا د دې خپل روزې په خاطر باندې یا الله تعالی مونږ د نور ګناهونو نه پامار کې وساتې یا الله سو ګناهونو چکړي دي داغې نه زمونږ توبه دړنه توبه وګواسه شابه دړنه توبه وګواسه دړنه توبه وګواسه او بیا به ماته ویم نه غوري ښه کوم ماتم کړنو غوري دا د روزې شپه دا د روزې روز دا بهترین اعلی مبارکه خيستا بهترین روز دا او د دې رښتمې روان راغلې ده درو د اخلاص توبه وباسي چې الله سو ګنام کړی دا یا الله پاغه توبه یا الله سو ګنام چې کړی دا پاغه پشیمانی یا الله چې سو ګنام کړی دا بیا به نکو یا الله چې سو ګنام کړی دا الله سو خپل خطا شوی دی دماغ هم خطا شوی دی یا الله انسانانی په مونږ رحم وکي یا الله تعالی انسانانی په مونږ رحم وکي یا الله زموږ ګناهونه معاف کړي یا الله مونږ بیا د ګناهونو نه پامان کړي او ساتي یا الله سم چې کړی دا په خپل قدرت باندې ختم کړي یا الله سم چې کړی په خپل قدرت باندې د عفی قلم راکاږي یا الله سب چې کړی د دې روزې په خاطر په وسیله په توسل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یا الله د اخرت ته خرابوالی نه په امان کې وساته یا الله د اخرت ته نقصان نه په امان کې وساته یا الله تعالی د اخرت ته فساد او د اخرت ته زیان نه په امان کې وساته تر باندې رحم وکي یا الله دا روزه چې کومه تیر شوې ده یا تیر شوه یا الله تعالی دا په خپل دربار کې قبول کړي دا درې سلور چې پاتې دي یا الله تعالی دا خپل تیر کړي لیکن زموږ نه مخفره اعلان وکي د دې کې د مونږ د مغفرت رسیدونه یا الله تعالی اعتاګانې مونږ لرا کې د دې کې د جهنم نه مونږ په امان کې اوساتې د دې کې د جهنم نه مونږ په امان کې اوساتې ایمان تم خیر په شروع نو پسادونو نه په امان کې اوساتې بیماران دي دعا وکي چې الله بیماران جوړ کړي ډیر لوی خلک په دې ځای کې زمونږ مرګري دوستان په روز کالو سخ کال نشتا دعا کوي چې الله تعالی غیوب خي قبرونه الله د نور نه ډکي څوک چې بیماران دي هغه الله تعالی جوړ کړي صحتونه الله تعالی نصیب کړي وطن ته دعا کوي
یا الله تعالی په دې وطن کې چې هر ځای کې غلط یا الله تبایک یا الله د سم تر د پای پوری چې څوک د دې قوم او د دې وطن او د دې دین او د دې اسلام او د دې خاور او د دې ملک وفادار نلی یا الله تعالی په خپل قدرت غرق پر کې او یا الله تعالی نیکان عالمان خیرستا خلق یا الله تعالی چې زما د اسلام د دین د دې وطن د دې ملک وفادار دی پړونو کې دړونو بچا ته یا الله پاکا او پړل کې د دې ملک وفادار دی او د اسلام او د دین وفادار دی او د دې ملک او د دې قوم او د دې دین قغواړي یا الله تعالی غو په موږ بچیان کې یا الله تعالی رحم وکې یا الله تعالی د قرضونو نم په امان کې وساته موږ تعمیر شروع کړی دی دعا وکې چې الله تعالی زموږ د تعمیر برابر کړي دا درې سلو 15 چته پوری زید ان شاء الله دی کې به ان شاء الله خسته مزیدار د مدرسې او د خانقاه عمارتونه وي دعا وکې چې الله تعالی دا په خولي انداز سره برابر کړي چې دا الله تعالی د دین یو مرکز جوړ کړي دی کې دا الله او رسول صلی الله علیه وسلم د دین تعلیمات په خسته انداز سره وشي او تاسو بچي او تاسو نوسی مونږ بنی خو ان شاء الله دا عمارتونه به باقی وي مونږ بنی او دا جمعهتون خانقاه به باقی وي مونږ بنی خو تاسو بچي او نوسی او زمونږ بچي نصیب دی کی ناست یا الله دا دغه د خیر لپاره وګرځي وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.